ژوند په لار روان یم تنها ځان ته مې ژوند په لار روان یم زیارتونه مو بې کسه وي پلار مې مخکرینه مې د دواړو سترګو خوب و زما داسې ستړی ستړی ماشومتوب و چې ولاړ په خپلو پښو شوم نو یتیم شوم چې ولاړ په خپلو پښو شوم نو یتیم شوم چې د اتو نهو کلو شوم نو یتیم شوم لا د ژوند په حقیقت باندې پوی نه وم د پلار مینه او محبت باندې پوی نه وم زندګي شروع نه مخکې سرچپه شوه دا رڼا دنیا په ما باندې تیاره شوه زندګي وه تېرېدله ژوند روان یو خپله خوږې او بل مې ځان و عجب وخت و ډېر بدبخت نصیب زما و نه مې پلار و نه ماما و نه کاکا و نه په چا کې ترحم او نه اخلاص و کړی به مې هر سړي ته لاس و کور په کور به مې زکات راټولولو زه سوالګر وم ما خیرات راټولولو پټ په زړه کې به مې ځان سره ژړلې و په ماشومه خوله مې دغسې ویلې درته نیسمه ځولۍ خو راته واخله ماما خیر دی یوه ډوډۍ خو راته واخله ټوله ورځ به مې همدغسې بېګا شوه په نهاره به د ژمي شپه سبا شوه یو غربت بل بېکسي بله یخني وه زموږ داسې ګډوډه زندګي وه یوه شپه مې ناګهانه پرې نظر شو دا خپل زړه مې د خپل ځانه مرور شو په خپل ځای کې تاوېده را تاوېدله او مورکۍ مې د یخني نه رپېدله هغه شپه عجیبه ځان پسې شپه وه لنډېدله نه بلا ډېره اوږده وه چې سهار شو نو زه توره رابهر شوم په کوڅو ډېرانونو باندې سر شوم لټول به مې په سوار ډېرانونه ټولول مې بوتلونه او کاغذونه کومه شپه وه چې کوټه د مونږه ښه وه هغه شپه به په نهاره زموږ شپه وه د غربت د بېکسۍ د ژوند لمحې وې اغوستې مې نه وې که زړې وې راته یاد شي بلا ډېرې تودې وې خو د پلار پاتې جامې په ما اوږدې وې د مودونه مې په ذهن کې پرته وه دا زما د ژوند یو بې خونده خاطره وه اوس زلمی یمه خواري کومه ښه یم اوس په ښار کې دیاړي کومه ښه یم چې د ګرانې مور غوا مې را سره ده فکر کوم ټوله دنیا زما سره ده او بې دوره سوځوي سړی سغرا به تېر وختونه سوځوي سړی سغرا به تېر وختونه نجلۍ سره سهراب صاحب څه وایي ستا نظم یې وویلی نظر دې پرې څه دی څنګه یې وویلی یاره زه خو د دې ماشوم ذهن ته حیران یم ولې چې کوم نظم چې ما لیکلی دی هغې دې دومره په خوند وویلې زه یې په خپل شعر بیا مین کړم که نه او بله دا چې زما په ذهن کې د دې شعر یو بیت نه دی پروت او زه به ستا ټول نظم په ذهن کې اچولی آفرین ماشاءالله